ما في كارل ينزكى بهارات وبهارات بتتشيلها بهارات وبهارات فجي سي انا نظر جوا لا ما بعد شالوا دبل تاب قوي زرده دا بیا چه او تزړه وو هر وخت په دې کې چرګین نه وتی کوش 24 غنټه دا د کیچن کیچن چې جره پوښ ټول لوخ لګیدلې یو کس بل ګلوله وانا یو ګلوله یو یو ګل د سنشت د خدای نه بخت اواز دې ناراضي مانا نظر کر بس صحیح شو وایا کی لڑے شکیلا سوا کم یار سوچ کے بنا سوچ کے لڑے تا تا سوچ کے تلے ہو ما تا ولی سوچ کے زیں تا تا بس سوچ کے میں آیا خبر ہو رستا بلا ٹوپائی نشتا ستا بل بلی نشتا ولی نشته شتا اچو مم تنه وینه که خدای نه یک وخت د دې بلین خو دې ما زه دوه میاشتې وشوې چې د بلین کې ته ګرځي دا ما چاو د خدای نه یک وخت دا خو هغه دی بور دی تو ما پرونه چولې دي اها ها بلین دل زه در لېږم بلین دل در ولېږم والله چې چې تو ګه چې شل شپاړس شکیل یا بلے بلے او چې د چر سوغاری او زمو سری ټاټا پا زندگی زدا گاڑے خانی کو میں چل بیا گپ لگو بیا زر اعظم دل خا بیا تا تا لائیو کر شی کوم سیدا سید خپا نہ چھ گورا گپ میرا سوال لگو زڑگا دس نہ چھ زڑ کی چرا شی خپا رانا نہ شی نخ پکیم آو کنا سرا سیدا خاو کر السلام علیکم